ابل ورځ د یو الک پوسټ وکتی پښتون هغه ویل د پښتو ټپه دا غزنی د ټپی چ دی وای دا او د قران آیاتونه فرق نه سره لري دا بیل فرق دی لکه د پښتو د ټپی چ شاعر نه دی معلوم لکه د پښتو د ټپی چ شاعر نه دی معلوم د غس د قران د آیاتو هم شاعر نه دی معلوم د دې دواړو شاعران معلوم نه دي دا پښتون دی دې ته دې پښتو وایس دا خبره ته چا در سو ولې زه اول پښتون يم بیا مسلمان یم یعنی معنا دا ده چې پښتون خو غدي په زرو کلو نه کیږي اسلام دا دی 1500 کال کیږي زه اول پښتون يم زه اول پښتو ترې ځای رسوم بیا به اسلام رسوم تا ته دا خبره چا وکړه خو زه به اسانه مثال درکم یو سړی و پلار ته دا ویلی چې زه اول مسیح يم بیا زو يم زه اول مسیح يم بیا زو يم دا المسیح و نکته ډیر ونزدې دي کو بابا ته ډیر ونزدې دي نکم وخت تیر سوې دي بابا ورسته تیر سوې دي دغل زوی یا المسی دا و چاته ورنږدې دی زوی و پلار ته ورنږدې دی المسی و خپل پلار ته ورنږدې دی و نکته نه دی ورنږدې زه چې نږدې يم زه اسلام ته نږدې يم زه پښتو ته نه يم ورنږدې زه پښتو ته نه يم ورنږدې پر داسې پښتو موږ لعنت وایو چې ته وایې د پښتو ټپه او د قران آیاتونه دا دواړه یو شانته دي او د دواړو شاعران معلوم نه دي اغمت اولا تراب سوائی چی اسلام پا کی اول مضمون و نخلے چی اسلام پا کی اول مضمون و نخلے پیون خود با تش پختون و نخلو کتا دا پشتون والی پا خبرو کی اسلام اولا نی خبرا و نخلے تراب وائی پیون خود با تش پختون و نخلما بیا با یو نخود یچ حیث نلری زبا یو پشتون مربانگی و نخلو دا چکے ما ته ایمان ډیر رانځ دی ما ته اسلام ډیر رانځ دی په ایمان او په اسلام کې زه پښتون يم د پښتو به خدمت کوم ما ته بابا ډیر رانځ دی ما ته پلار ډیر رانځ دی ما ته مور ډیر رانځ دی زبد زویوالی چې هغه زما بابا دی زبد زویوالی چې هغه زما مور ده زبد دې ډیر خدمت کوم پس لاغه به خپل نکو دا نه هم کوم دا څنګه نه ولا د خبره رااله دا څومره سپکه خبره رااله دا څومره بد خبره زما او ستا معاشرې لراله څوک په دې خبرو باندې سر خلاصوي څوک په وچاته سر خلاصوي.